سید افغانستان را وشتي در بدر خاک په سر سلمونان در بدر سوله جنگونه والا تنه خراب نه منځه کدلور نه مخربنده دلته دلی مې قربان ده د قربان پر کور ورا لوکسی نه ستلو وست ای مجبور و د اپ کرو ته د ای پټړه پاین نه چې هغه څوک راکې څوک نه راکې دا ای الف ګولی په ډوډۍ پریاریان چې خدای ما شام مومنان ته چی شو ورکو پر الله جاړو پر پر بچا جاړو مسکین یم په دغه گزاره کوم د کندهار سره غنم هغه جنگ شوی وای ټول جنگونه شوی وای مونږ دارېږي ماشینان ټول وړکی وړکی دی موږ څنګه کوي مجبور سره راغلو